مثبت ژوند. قدر من اوریدونکو سلام، د مثبت ژوند خبرونې ته خراپلی څه ډول خپلې د دوستۍ اړیکې وساتو؟ په غوره توګه د دوستانو اړیکو پالل د هر چا لپاره یو له تر ټولو په زړه پورې چارو څخه ګڼل کیږي. همدا لامل دی چې ډیری کسان کوښښ کوي څو خپلې د خپلوۍ او دوستۍ اړیکې تر بل هر چا غښتلي وپالي او ویې ساتي. په ښه توګه د خپلوۍ د اړیکو د ساتلو په موخه اړینه ده څو په هر ډول شرایطو کې د خپلو خپلوانو تر څنګ پاتې شئ. له هغوی سره شتون ته مو وخت ځانګړی کړئ، او ان هغه مهال چې یو له بل څخه لرې یاست بیا هم ورسره د اړیکو ساتلو لپاره خپل وخت ځانګړی کړئ، او بالاخره د غوره راتلونکي په موخه له هغوی سره له غوره چلند کار واخلئ او د داسې کړنو چې د خپلوۍ اړیکې مو ګواښي او زیانمنوي مخه ونیسئ. په ګټوره توګه د دغه کار د ترسره کولو په موخه ځینې اړین ټکي دي چې له مخې یې کولی شئ خوشحاله او له مینې ډکې اړیکې ولرئ. دلته یې په ګډه سره تر بحث لاندې نیسو. هیله ده د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. لومړی، تر هر څه وړاندې مو ترمنځ د قوي باور له شتون څخه ځان ډاډمن کړئ. پر هغه کس چې مینه ورسره لرئ باور درلودل خورا اسانه کار دی. تلپاتې اړیکې یوازې د یو غوره باور په شتون کې رامنځته کیدلی شي. د دوستۍ تلپاتې اړیکې په داسې یو چاپېریال کې چې هلته د امنیت احساس وشي تر نورو غوره صورت مومي. که غواړئ چې د دوستۍ غوره او ډاډمنې اړیکې تجربه کړئ، نو اړینه ده څو د تیر اوس او راتلونکي په اړه له پوره باور څخه برخمن وئ. که څه هم د دا ډول شرایطو برابرول اسانه کار نه دی، خو د وخت شتون، ستاسو زیار او زحمت هغه څه دي چې د ترلاسه کولو چانس یې څو برابره کولی شئ. باور په ډېرې اسانۍ له منځه تلی شي او شرایط بیا په خورا سختۍ لومړي حالت ته راګرځي. خو که مو ذهن یوازې پر همدې راوڅرخوئ، نو له دغه کار څخه به مو لاسته راوړنې یوازې د بې باوري او صمیمي اړیکې ترلاسه کول او جوړول وي چې تل مو یې هیله درلوده. دویم، کله مو چې کوم ملګری ستاسو سره خبرې کول غواړي، نو اړینه ده څو خبرې په خورا غور سره واورئ. ښه غوږ نیونه د یوې غوره اړیکې درلودلو تر ټولو ستره پایه ګڼل کیږي. که پوهیږئ چې ملګري مو له درده ډکه ورځ تر شا پریښي، نو اجازه ورکړئ څو درته زړه تش کړي او له هغه سره مو د خواخوږۍ له لارې د هغه د غم پیټی سپک کړی وي. اړتیا نشته څو هغه ته نصیحت وکړئ او د حل لارې ورته په ګوته کړئ، بلکې پرېږدئ څو پرته له دې چې په اړه یې قضاوت وکړئ خپل احساسات درته څرګند او په ډاګه کړي. په غوره توګه د غوږ نیولو له لارې مو هغه ته دا فرصت ورکړئ څو له تاسو سره د خپلو عواطفو، احساساتو، درد او ستونزو د شریکولو وړتیا په ځان کې پیدا کړي. دریم، د ملګرو ټاکنو ته مو باید احترام ولرئ. د هغه له نظریو سره مخالفت ته د ستونزې په توګه مه ګورئ. کوم ملګری داسې څه ترسره کوي یا وایي چې ستاسو له نظریې سره په ټکر کې دي، نو پرېږدئ چې ترسره یې کړي او یا یې ووایي. یا هم که تاسې داسې څه وویل چې ملګری مو د هغه مخالف و، نو تاسې د پړي سر ور پرېږدئ. هغه څه چې ستاسو ملګری وایي یا یې ترسره کوي ښایي په خپله نړۍ کې د هغه په آن غوره کار وي، په داسې حال کې چې ستاسو په ژوند کې به یو له خنډونو څخه ګڼل کیږي. څلورم، خپل شخصي معلومات مو په محرمه توګه له ځانه سره وساتئ. ملګری د ښو اړیکو د پاللو په اوږدو کې معمولا ځینې شخصي معلومات یو له بل سره شریکوي. کله مو چې کوم ملګری له تاسو سره د یو شخصي او محرم راز په شریکولو لاس پورې کوي، په دې معنا چې پر تاسو باور لري، نو ځکه خدای خپلو شخصي او محرمو معلوماتو په اړه تاسو ته وایي. د ملګري د راز په افشا کولو سره مو له ملګري سره خیانت مه کوئ چې د دوستۍ ډېرې اړیکې له دغه ټکي څخه د له منځه تللو پر لور ځي او بالاخره په دښمنۍ پای ته رسیږي. پنځم، د دوستۍ یو ملګرتیا پر مهال باید یو بل ته ژمن واوسئ. ژمنتیا د غوره ملګرتیا لپاره تر ټولو اړین اصل دی. کینه، دښمني، بخل او ناباوري هغه منفي احساسات دي چې د ملګرتیا پر مهال مو وفاداري تر سوال لاندې راولي او زیان منفي. کوښښ مو دا وي چې د ملګرتیا پر مهال د دا ډول احساساتو قرباني نشئ او ورسره د مخ کېدو پر مهال د حل غوره لاره ولټوئ. له حاضر ملګري سره مو د غایب ملګري په اړه له بدو ویلو ډډه وکړئ، او له هغه څخه د نارضایت او مخالفت پر مهال د خپلو احساساتو د شریکولو په پار له یو مناسب فرصته ګټه واخلئ او په ډیره نرمۍ مو خپله ستونزه او د هغه منفي ټکي ورته په ګوته کړئ. د خپل دوست او ملګري له ټاکنو او تصمیمونو مو ملاتړ څرګند کړئ.
یوازې مه پرېږدئ او تل یې تر څنګ واوسئ. خاد او بریالي واوسئ. غوره ملګری یوازینی ورور دی چې ټاکنه یې ستاسو په لاس کې ده. اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو همدومره وه. تر بیا د خدای پامان.